علم دا د الله تعالی د طرفه یو عطا ده او علم دا د الله تعالی د اعزاز او د انعام یو ذریعه ده چې پر کوم چا باندې الله تعالی کښیږدي. نو دغه علم په خاطر الله تعالی ملایکې ته وایي چې تاسو به آدم ته سجده وکړئ. علامه قسطلانی رحمه الله د بخاری شریف په شرح کې را نقل کړي، علامه زرقانی رحمه الله تر تاریخ الخمیس کې را نقل کړي دي چې د هغې سجدې شکل څنګه. الله تعالی د اسمانه سه یو رفرف را شوه کوي کټ، او پر هغې کټ باندې حضرت آدم علیه السلام کښېناوی او حضرت جبرائیل علیه السلام ته ویل چې د دې یو کټ پښه ونیسه. حضرت اسرافیل علیه السلام، حضرت میکائیل علیه السلام، حضرت عزرائیل علیه السلام دا د ټولو ملایکو سرداران ملایکې دي، دا یې څلور سره راوغوښتې او تر دې وخته پورې د دې ملایکو څه خاص امتیاز نه و، د دې ملایکو د نور ملایکو فرق نه و. چې کله دا ملایکې راوغوښتې باره وي چې دا کټ به پورته کوي چې څومره اسمانونه دي په دې ټولو اسمانو کې به یې وګرځوي. نو هغه ملایکو حضرت آدم علیه السلام پر کټ باندې اخیستی دی چې څومره مجمع د ملایکو وي، څومره ډلې د ملایکو وي، څومره مجالس د ملایکو، څومره عبادتګاهونه په اسمانو کې د ملایکو آدم علیه السلام یې په دې ټولو وګرځوی د دې دپاره چې په ټولو اسمانو کې د آدم علیه السلام عزت الله تعالی ښکاره کړي. نو آدم علیه السلام چې به پر کومه مجمع باندې د ملایکو ورلی نو هغې به السلام علیکم وایي او بیا به ملایکو په ډېر غوږ د هغې د سلام جواب ورکوي. او چې کله د ملایکو ټولو سیر په وکړي او د آدم علیه السلام درجه په ټولو اسمانو کې ښکاره سوله، د هغې افضلیت په ټولو اسمانو کې ښکاره سو، بیا آدم علیه السلام د الله د عرش څخه لاندې راوړی او د الله تعالی د عرش څخه لاندې کښېښوی او دی پر منبر باندې ورته کښېناوی او دا ټولو ملایکو ته ویل اسجدوا لآدم و سجده باندې ورته پرېوځئ. په ټولو ملایکو کې اولنۍ سجده حضرت آدم علیه السلام ته حضرت اسرافیل علیه السلام وکړه. هغې ته الله تعالی دا برکت ورکوي چې د هغې پر تندي باندې الله تعالی ټولو قرآن نوشته کوي. د اسرافیل علیه السلام پر دې تندي باندې قرآن 6,660 آیاته لیکلی دی او په ټولو ملایکو کې پر دویم نمبر باندې سجده حضرت آدم علیه السلام ته حضرت جبرائیل علیه السلام وکړه. د هغې انتخاب الله تعالی د ټولو انبیاو د وحي دپاره وکړي. په ټولو ملایکو کې حضرت جبرائیل علیه السلام د ملایکو سرداره بلل کیږي او چې انبیاو ته څومره وحي د آدم علیه السلام څخه ونیسي تر پیغمبر علیه السلام پورې هغه وحي دي، د هغې انتخاب د جبرائیل علیه السلام وسو. او دریم نمبر باندې حضرت عزرائیل علیه السلام سجده وکړه. الله تعالی د ټولو ارواحانو اخیستلو مالک هغه وګرځوی چې څومره انبیا دي د هغې د ټولو ارواحانو د قبض دپاره له حضرت عزرائیل علیه السلام راغله. او پر څلورم نمبر باندې حضرت اسرافیل علیه السلام سجده وکړه. هغې ته الله تعالی د قیامت د قایمولو او د قیامت په میدان کې برته د انسانیت راپورته کولو اختیار ورکړي چې د هغې په شپېلۍ به ټولو انسانیت تباه کیږي او قیامت به جوړیږي او 40 کاله به پر دې مځکه باندې شی نه وي. 40 کاله بعد به د هغې دویمه شپېلۍ پوکیږي او بیا به په هغه شپېلۍ باندې ټوله انسانیت را ژوندي کیږي. نو تاسو ګورئ د آدم علیه السلام عزت خو څه کوي چې کومو ملایکو د آدم علیه السلام وضعات ته نه وکتل چې آدم علیه السلام د خاورو څخه جوړ دی او زه د نوره څخه جوړه یم، لیکن هغې د آدم علیه السلام علم ته وکتل چې آدم علیه السلام ته الله علم ورکړی دی او د هغې د علم په خاطر باندې هغې د آدم علیه السلام عزت وکړي، پر سجده باندې ورته پرېوتل. هغې ته الله تعالی هغې د علم د عزت په خاطر الله تعالی هغه ملایکو ته هغه درجه ورکړله چې د چا پر تندي باندې ټولو قرآن ولیکل سو او د چا انتخاب د وحي دپاره وسو، د چا انتخاب د ارواحو د قبضېدو دپاره وسو او د چا انتخاب د قیامت د برپای کېدو دپاره وسو. د هغې ذات ته یې نه وکتل چې زما ذات د نوره څه دی او د آدم علیه السلام ذات د خاورې څه دی، صرف نظر یې د هغې پر علم باندې رالی چې دې سره علم شته.